ناظرین السلام علیکم زیم علی حضرت بادشاہ او تاسو ګورې خبر سوشل ټی وی تاسو ته علم دی چې د کرونا وایرس دراتلو نه پس دلته مکمل طور لاک ډاون شو او دا غینه مختلفې شوبې متاثر شوې په کې سیاحت هم شامل شو سیاحت نن تاسو ته پته راځي چې موږ ته ډېر زیات ریوینیو راځي زمونږه هوټلې دي ز خلکو د ریسټورنټس دي دلته ګاډي زی بلار ترانسپورت دي د مختلفو علاقو نه خلک راځي په کې مزدوران پیسې ګټي نو دا امید پیدا شو چې لاک ډاون ختم شي سیاحتي مقامات کولاو شي خلق با آغی معیشت چه دیگه و بحال شی نسنگ چه لاک داون ختمی دو اعلان شو نو مونگا تا دا موقع ملاو شو چه مونگا دا دیر سی علاقی او سواد تا مونگا دا مدین پوری مونگا لارو او چه مونگا او قتل نو دا اعلان دا سخکارا شو چه دا صرف یو اعلان ہو او آغی بانی عمل تا روز پوری نده شو ازکا چه او سوم آل تا چه پوستو نا قایم دی سیاحان چه کم دا پنجاب نرازی دا سن نرازی دا بلوستان نا یا د خبر پختونخوا د مختلفو علاقونو نو هغه اوس هم هلته په چک پوسټونو باندې هغې ته د مخکې تلو اجازت نشته کوم خلک کوس راځې د هغه علاقو د سوات د مختلفو علاقو شناختي کارډ موجود وي نو هغې ته اجازت دی چې هغه خپلو کورونو ته تللی شي خو میلمانه چې دي د بهر نه هغو ته په دغه علاقو کې د ګرځېدو اجازت نشته ښکاره دا ده چې دغه سړکونه چې کوم د مدین بحرین کالام منګورې چې کوم مصروف ترین سړکونه دي په هغې باندې ګاډي داسې وو چې هغه د نش برابر وو د هغې دوه درې وجې وې یو وجه خو غټه موږ ته دا ښکاره شوه چې حکومت چې کوم اعلان کړی دی په هغې فی الحال څه مصلحت تحت عمل نه دی شوی کیدای شي چې هغه د کرونا وایرس د خورېدو د یېرې نه هغې دا په دې عمل نه کړی او بله غټه وجه دا وه چې هلته پیټرول نه ملاوېدو پیٹرول نو غټو غټ قطارونو پیٹرول پمپونو کې ولاړو خلکو ته ډېر زیات تکلیف وو کچا سره سٹاک پلون خو هغه خلک تلی شو کچا سره نو نو هغه ذلیل او خوار شو نو زمونږ د مشورم د خلکو ته چې که تاسو هغه طرف ته ځئ نو سو پورې چې د پیټرول بحران نه ختم شوی نو تاسو ځان سره سٹاک ساتئ او یا د هغې پیشګی بندوبست وکړئ که نه نو داسې ډېر زیات مسلې وي بیا تاسو ته نو د سوات دې کې شک نشته چې ډېر ښایسته علاقه ده هلته کې ښکلي ښکلي باغونه دي سیند دی اوبه دي ټراوټ میان دي هلته کې اوس سیزن چې دی هغه د خوبانو دی هلته سیزن د الوچو دی هلته کې شل تالانو باغونه دي او ډېر په ارزان ریټ باندې ښه کوالټي اعلی معیار فروټ چې دي هغه په ارزان قیمت باندې خلکو ته ملاویږي ٹراؤٹ میان نے پمدین کے ہے چرائی کے ڈیر زیات مزہ کئی اگر تب تو چمنگلا ڈیر ہم انجوائے کو خو موسم ہم ڈیر زیات مزدار دے که تاسو ځئ نو تاسو ځان سره خام خادک سه ګرمې کپړې وړئ ځکه چې مازدیګر نه پس هلته موسم بدلیږي او اکثر باران هم کیږي نو هغې سره موسم بدل شي نو دا څه مسلې شته سوات تلو کې اوس هم که تاسو کلام ته ځئ څه کوئ نو دا ټولې مسلې په نظر کې ساتئ د حکومت هم مجبوري ده چې هغه د خلکو د صحت خیال وساتي که پولیس ولاړ دي هلته تلاشي اخلي د بار خلک نه پرېږدي نو مشکوک خلک یې کیدای شي چې په هغو کې کووډ 19 پینډیمک چې دی د هغې د یارې نه خلک نه پرېږدي کرونا وایرس چې څه ته وایي نو دا د خلکو په مفادو کې دا خبره په بده دي څوک نه ګڼي خو دا مسلې شته تاسو چې ځئ هم نو دا مسلې په نظر کې ساتئ چې هلته بیا تاسو ته څه مشکلات نه وي که دا ویډیو ستاسو خوښه شوي نو دا لایک کوئ شیئر کوئ نورو خلکو ته هم ورسوئ چې هغوی هم څه په علم کې اضافه وشي شکریہ